الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا وتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. آیت کریمہ کے دو انعامات و ذکر کی گئی اور آگے تعلق بئی کئی فتق فرون باللہ سر. اول انعام بدائی چ اللہ رب العزت پتاسو نعمت دا کر رہے جتاسو دادم علیہ السلام اولاد کی پیدا کری ہے. آدم علیہ السلام آغا چ اللہ داغ برما کے بارے کے فرمائی خلقتہ بیدیہ او داغ دا پیدائش او جوڑو نمخ کے اللہ ملائکو کے داغ منادی کرے وا اعلان کرو دا چا دا پیدائش نا مخ کے داغ بارک خبر کول دا بطور نعمت تی. بیا اللہ رب العزت دا سیدنا آدم علیہ السلام اکرام امکو عزت و احترام امور کو اور ملائکو تیو فرمائل چوس جدول آدم. امام فخر الدین راضی رہے محلہ چکم زی کے دا شروع کی و اس قال ربک للملائکا نال تاغدا لکلی دا درہم نعمت تے پہ انسان باندخ اور داکہ میں خبر چماؤ کلی دا ٹول امام فخر الدین راضی رہے محلہ لکلی چدا بطور انعام و بطور احسان. تیر درس کے تاسو داوری دلو چد سیدنا آدم علیہ السلام د پیدائش واقعہ قرآن کم کم زی لکھ دا او دا کم کم مقصد د پارے لکھ لے دا اگر تیر درس کے ویلی شوی پدے کے سلورم انعام برازی رستو فتلقى آدم من ربه کلمات فتاب علیہ. سیدنا آدم علیہ السلام نہ خطا و شوا نہ خطا وجوہ اسباب سورۃ الاعراف کے سورۃ طہٰ کی لکھ لی. اب ان شاء اللہ التوائی بیا خدم ردا چ سیدنا آدم علیہ السلام دنیا تراتو گناہ پپا داش کے نہ راغل دادی سایان و عقیدہ چ آدم علیہ السلام گناہ گار را کچھ دنیا تخ ناخو پیدا کرے شوے دنیا دا پارو انی جاعل فی الارض خلیفہ دا خود آغا دا پاری و تکوینی طریقہ وا چی اللہ رب العزت پاگی طریقہ وا نیغا زمک تراکس کو اگناہگار نو تدے وجنا دا کفارے چکے میں عقیدی بنیاد دے چی چونکہ آدم علیہ السلام گناہگارو او آغا گناہ نسلن در نسلن دا آدم علیہ السلام اولاد کے رات للا موروثی طور اللہ رب العزت ددے وجنا سیدنا عیسیٰ علیہ السلام اگی قول کرے جدے وفات شو پسولے اوخو تو او دا خلقو سٹ خلاص شو پدے باندے اب یا وہی عقیدہ چی عیسیٰ علیہ السلام زمونگ نجات دہندہ دے دا صورت دا یہودو رت کے راغل دے دا نصارا رت کے راغل دے تو دے واقعاتو کے دغس زنا پیش نظر ساتے چہ قرآن سنگ تنقید کی فتلق آدم من ربه کلمات فتاب علیہ و دغس سلور من عام دیخ پا دے کے دباز مفرداتو معانی شوے نن چہ بحث منگا کو ناغا کو دو خلیفہ ناخ انی جاعلن فی الارض خلیفہ یقیناً زو جوڑون کیم پیدا کو ان کے پزمک کی یو خلیفہ دا خلیفہ معنی چمنگ دا عربی کتابوں نو کو ناسفت و تعین شی چ دا خلیفہ سمانا خلیفہ کا الفاظ و کرے چاربے کے داغے مفہوم جدا دے اور پا نور جب کے داغے مطلب جدا دے پدے وجہ سوک چ دا خلیفہ معنی خلیفوں کی نائب نہ پائے خلق اعتراض کی ڈیرہ حقم پاگے اعتراض کی
او چا دا خلیفہ نہ دا مطلب اغسترے چے انسان زمین پر خدا کا خلیفہ ہے من نائب ہے. عام مطالعہ پاکستان معاشرۃ علوم چکم ویلی شی نہ پائے کہ دا جملے لکھ لی خدا قتل بگار دی چے قرآن مجید دے جملے سمان دا چینی جائل فی الارض خلیفہ. امام راغب رحمت اللہ تعالی علیہ اغلی کی المفردات کے صفحہ 156 چ خلیفہ سے شعر اور خلافت سے شعر الخلافت و النیابت عن الغیر. نیابت عن الغیر دبل چا قائم مقام کے دل دیتا عربے کی خلافت. لغوی معنی دا خلیفہ سے شعر دا غیر نہ نائب. چ انسان دا غیر نائب کی گی نو لکھی گی اما لغیبت المنوبان ہو منوبان ہو چاچ نائب کر دے اگر چر تزی رازی غائبی نو دے داغ نائب شی یا خدا کا وجہ. و اما لموتی ہی یا دا منوبان ہو دا موت دا وجہ کی و اما لعجزی ہی او یا دا منوبان ہو دا کمزور ہے دا وجہ کی. خدا درے والا معنی خدا اللہ پبارک ممکن نہ دی جائز نہ دی. تو سلورما معنی خلق ویرا کڑے دا وما لتشریف المستخلف او یا چ سوک خلیفہ کئی داغ شرافت مقصود پائے. تر شرک لفظ نہ رہے خود جذبات اسرا خلق لو بھی گئی یو غلط سیز مخت ورواچی او پاغیوا نے بیا الاڑی اور آگے نہ پھر قواریت جوڑ سی بیا دیا وہ لاس دبل گریوان کی وہ دبل لاس دبل گریوان کی دیوان سوچ قول پکار دی. خلیفہ کا سوک قائل دی چ دنیا کے انسان دا اللہ نائب دے نہ پدے مانا نہ ہوئی چکن دے اللہ مڑکی نعوذ باللہ من ذالک. اور نہ دا ہوئی چیرا گندے اللہ مانے دا شے گران شے دیکھ. اور نہ دا ہوئی چکن دے اللہ رب العزت اگا غافل کی نہ لتشریف المستخلف وعلى هذا الوجه الاخير استخلف الله اولياءه في الارض. خدا آخری معنی باندھے اللہ رب العزت خپل دوستان خلافت ور گئی. انسان تک خلیفہ ہوئی اپد آخری معنی ہوئی سب مطلب دارے چ انسان با پزمک باندھے دا اللہ دا احکام و نفاذ گئی دا اللہ دا احکام و نفاذ چ سو کئی ناغت خلیفہ ہوئی. دو قسم احکامی یو آغا احکامی چ تکوینی امور ہوئی باران اور اول اللہ پخبل گئی لیکن داغے دا پارے ساسباب و سملائق تعین شدہ آئی گا نشتہ. تو سنگ چ تکوینی امور دا پارا دا خلافت یو نظام دے نو داریں گے دینی امور دا چلول دا پارم یو نظام شترے آگے تا نظام دا خلافت وی. زمون خلق چونکہ سیاست شجر ممنوع گنی تا دی وجہ دے خوالا نور دی تیلا ورطلل پکار دی دم ردا چدا پشرعی خطوط وبانے استوار کول پکار دی جذباتی نا. تا خلافت نظام دا بنیادی چیز دے تو انسان پیدائش کلے شوے دے دا پار دے انی جائل فی الارض خلیفہ. اقتدار نہ بغیر دا اللہ رب العزت دا اس حکم نفاذ نشی گے رے خدا سے گناہ نہ دے کہ عالم لڑشی دا دے دا پارا چز دا اللہ دا احکام دا نفاذ کوشش کوم صحیح مانو کے تو یقیناً اللہ بدلا ضرور گئی صاحب ہو نہ دے. البتہ قدام اقصی جز سر خپل جیب ڈکم یا خپل بال بچ خپل متعلقین اگیل نوکرے ورکم تو دا خو بیا نہ خلافت تے نہ جمہوریت تے دا خو اس نے دا اوزان لے شیطانت تے دبار کیف سیاست تے اور نوات اللہ سے عائب خونا دے خود دمرا دا چسڑے دے گند سیاست دان نجوڑی جے. حدیث کرا دی کانت بنو اسرائیل تسوسہم الانبیاء تو بنی اسرائیل سیاست ملک چلو رو تو
د بنی اسرائیلو سیاست تین داغی ملک چلول دا انبیاء علیہ السلام گو دے کہ سو گناہ نشتہ دے دے سیاست مانا اقتدار نہ دے دے سیاست مانا دا قوم خدمت دے شریع حدود کے درنا امام راغب رحمت اللہ تعالی علیہ دا خلیفہ مفہوم منگتے دا خود لے دا خلیفہ دے حیت اچکل منگ گرو خلیفہ انی جائلن فی الارد خلیفہ و دا خلیفہ دا کل کرے دا خلیف بمانے میں استعمالی فعیل بمانے فائل اور بے کام دے فعیل بمانے فائل نو خلیف بمانے خلیفہ عام دے لیکن سمیع و عالم پدے مائے دا حاچ دا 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 وصف دا مبالغی دا پار داخل کرے شوید اصل لفظ شرے خلیف دا خلیفہ کے حاچ کم دا تا چورتوے تا مدور تو دا اصل کے د وصف کے د مبالغے د پارا دا لک راویتن علامتن راویہ چاہ تو وہی خز تن وہی آغا محدث چاہ کثرت سر روایت لی نہ تو راویہ ہوئے راویت ہو یو خو روایت ہے یو راویہ دے علامہ کم تے د تانیس نہ رہا تے د مبالغے دا ابن سکیت رحمہ اللہ لکھی چہ دا خلیفہ استعمال دا نارینہ و دا پار خاص تھے اسلامی نظام کے ہم خلافت دا غی امیر چکم دے اقتدار اختیار وا کے دا نارینہ سرے زنانا چرتا کہ خلیفہ کلیشے نہ دا کم چیز ہوں گا جمہوریتوں نے دی دا انگریز وزا کلیشے بھی جمہوریتوں نے پہ ایک خوار سے ممکن دیکھ مونگ شری لحاظ سر خبر کو چد خلیفہ لفظ سے کم دے دا خلیفہ استعمال داد سڑو دا پار خاص تھے اگرچہ پدے کہ ہے موجود دخ بیا گوئی ددے وجہ داد بیا چد خلیفہ جمع سر دی یو خلیفہ دے یو خلیف دے تدے جمع خلفا راضی لیکن فعیل جمع فعلا راضی کر لکہ علیم علماء شہید شہدا حکیم حکما نو خلیف خلیفہ او چکل دا لفظ خپل وضع لحاظ سرا مؤنثو گنلی شی نو بیا جمع خلائف رضی دا دوالا سزنا قرآن مجید کے موجود دی دوالا استعمالات قرآن مجید کے موجود دی لکہ سورۃ الاعراف آیت 69 کے راضی وسکرو اس جعلکم خلفاء من بعد نوح خلفاء بدل تسشی جمعی خلیف جمع اس جعلکم خلفاء من بعد نوح سورۃ یونس کے 14 آیت کے راضی ثم جعلناکم خلائف الارض خلائف دار خلیفہ جمع لننظر کیف تعملون هو الذي جعلكم خلائف في الارض سورة فاطر کے راضی مقصد دار قرآن کے د خلیف او د خلیفہ دو استعمالات اور دوار استعمالات زان لزان لدی چکل ادا مؤنث گنلی شی نبی جمع راضی خلائف اور چکل ادا مذکر گنلی شی نبی جمع راضی خلفہ لفظ کے بنیادی طور دغا اہمیت تیر دیکھ دا خبریں زمنگ درسنو کہ نہ کئی خلق ایک قرآن فہمی مقصد نہ دے ماز جذبات و سرلو بے قبل مقصد دے لاغے دوجنا دا خبریں بوجھ لے گی دا بوجھ نہیں لگے دل پکار پکار دائے چسڑے دا بنیادی عربین واقفی چک قرآن کے دا لفظ پسشی معنی استعمال لے قرآن مجید کی خلافت بمانے نیابت دا ڈیر زینوں کے استعمال لے آواز دے دینا ڈیر مقامات دا سری چپائے کی خلافت بمانے نیابت تے نائب کیدل لیکن سورۃ الاعراف آیت 142 کرا جی وقال موسیٰ لأخیہ ہارون اخلفنی فی قومی زما نائب شاہ زما پا قوم کی اور آغا سب اکیس جتا تزویم اور خبردار چے قوم بدڑے وڑے کے نا فرقہ بازی بنے
ډېر ناکاره څیز دی عفریت ته راخ فرقه بازی دی ته وایي چې یو سړی په دې پوهیږي چې زما دا رایې یا زما د مشرانو رایې غلطه ده خو بیا هم په هغې ولاړي نه خفه کېږم دا فرقه پرستی ده ته دې ځای نه روزه نن ضرورت د دې خبره نه دی ضرورت د دې خبره دی چې امت مسلمه په تحقیقي بنیادونو باندې د خپلو آراو جایزه واخلي ضرورت د دې خبره ده ښه پوهیږي چې دا فلانه رایې غلطه ده خو بیا هغه منی ولې د دې مشر ویلی دی استاذ ویلی دی شیخ ویلی دی دا خو د احنافو بالکل د طریقې خلاف ده قرآن و سنت خبرې ده د احنافو د طریقې هم خلاف ده یو فقهي مسله وګورئ هر یو مسله چې تاسو ګورئ منیانه وایه تر هغه هدایت درسی کتاب وګورئ تاسو به ګورئ چې هره مسله باندې به امام حنیفه رحمه الله د خپلو شاګردانو سره موافق نه وي د دلیل په بنیاد باندې هر کس خپل رائے پیش کوي چا دا وویل چې دا شاګردان زیاتې کوي او دا چا وویل چې دا ګستاخ دی استاد یې چا نه دی ویلی تو دلائل و موازنه کوي مفتیان پکې راشي نه غوي دا قول مفتابهي دی او دا مفتابهي نه ده دا اوس زمونږ دور راغلی دی اوس چې کله هغه استاد د شاګرد مخالفت کوي یا شاگرد استاد سره بعض آراؤ کے اختلاف ساتی یا بل چا سره اختلاف ساتی نو خلق وی دا گستاخ ده دا گستاخی نہیں او دا جملہ دا کما چیز بار بار ویم زمونگا دا ټول قوم دا خپل گستاخ دے زکر ورته بل گستاخ کری علمی بنیادونو باندې اختلاف خوڑے دا مزی سیز ده سړی دلیل و پیجنی پدے پوشی چې دا چا دلیل قوی دے دا چا کمزور ده دا فرقه پرستی جوړیږي په دې بنیاد اخلفنی فی قومی او بیا چې کله هغه اغروانې وشو کوم چې سامری کول غختل چا راغی سیدنا موسی علیہ السلام راغی نو سیدنا هارون سره څه وکړل ویو ګیری نه راغ غلط فهمی و ورته بیا چې کله هغه وویل چې یب نوم اے زما د مور بچیا په ما دشمنان مه خوشحاله وخ ما سه غلطی نه ده کړې ما خپله ذمہ داری پوره کړې ده خو ما سختی زګه نه ګوره چې ته به ووایې چې فرقتا بین بنی اسرائیل په تفرقه وازه پوه شو ده دا ګناه ده فرقه بازی فرقه پرستی دا ګناه ده دا جنجټ بالکل پرې دی ده تلقات ثلاثه ورګه خالم مور دے دلیل پسے دے دلیل دوجی اوسیز قبل وے دلیل دوجی اوسیز رد کوے پدے وجہ ام قبل وے عمر رد کوے چ فلانے ہوئی فلانے ہوئی دلیل پہ جنے تاسو داغے مطابق کارو گے داغے سورۃ الاعراف کے 150 آیت کے راضی بے سما خلفتمونی من بعدی ڈیر ناکار دے اغسیز چ تاسو زما پہ غیر موجود گئے کے نائب ہو کے تاسو جوڑ کر لے نام خنے نکلی یعنی تاسو زما غلط نمائندگی کړې ده ما دا دین نو پرېښی تاسو ته پخوا به دې تراوی کې چې کله ترویحه به وشوه کنه نو په هغې به خلکو ذکر بالجهر کو اوس هم باید ځینو کې شته ده مونږ رستم کې چې کله سبق وې تاڼې جومات کې دا د رستم یو کس مې مخې ته ولید نو کیسې راته یاد شوه هلته شیخ عبدالسلام رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ هغه داسې زونه بند کړي وو عملاً دا بدعت وو بیا د هغه یو محترم مشر و دې چې کله لړ بار عمرې له تلی واپس چې راغی نو خلکو هم دغه چل کو بیا یې ذکر بلجار شروع کړو هغه د اختر یو تقریر کړو هغې تقریر کې هغه دا ویلي وو چې دا ډېر عجیب و غریب خلق دی مونږ ټول عمر دی ته ثابت کړل چې دا سیز بدعت ته دا بدعت ته دا بدعت ته خدا دا سپی لګی دی اوس علاقه ته خواه نه بیا به خپل حرکتونه شروع کړو او ما ته یاد دی هغه دا آیت کریمه ویلو بے سما خلفتمونی من بعدی تا زما ډېره غلطه نمائندگی کړه ما خو تاسو جوړ کړی بل شان دی ما چې تاسو څه ښودلی وه جدا وو تاسو څه هغه پریښی دی بل سم شروع کړی
خلف تمونی میں بعد دا مانا دا چې زمانہ رستو تاسو د کم سیز نمائندگی کوئے دا مانا دی ویلی ما د سخی عبادت نہ رکڑے ما تاسو د رب واحد عبادت ترا بلی لیے نو تاسو عجیبہ نمائندگی کوئے زمان تاسم چکلز ہے اخلاق پل گئے تمنگا مشران استادان وویل اخلاق پل گئے تک شاگرد وانے دا استاز پہچان کی گیا تم کو شاگردان ڈیر گرم ہی کنا مرچا کے ڈیر خوری دے ڈیر گرم ہی کنزلی کئی بدرد وئی ناغا اثر کم خواہ رسی بیا آگا استاز ترسی مدہ سے کمال ہونو دے نمائندگی چکے پا صحیح طریقہ واندے ہوگا درست طریقے سر ہوگا غلط طریقے سر آپ پہ جنگلو مکوا نو خلافت بمانے نیابت قرآن مجید کے مستعمل ہے سورۃ الاعراف کے مراجی آیت 169 کے فخلف من بعدہم خلف ورثوا الکتاب یاخذون عرض هذا الادنى دا انبیاء علیہم السلام نرستو ناکار وارثان رال ناکار نمائندگان تو وارث اہمیت چ تو گورے یاد آغا د خپل والد محترم سره تعلق گورے نو تو دے تو گورا چ دا سڑے د پلار نم کیش گئی د استاد نم کیش گئی پاگے فیدے لٹئی اور کنا قربانے گئی قرآن چ بنی اسرائیل و تنقید گئی اور د بنی اسرائیل و بدی بیانی نو پدے وجہ بیانی چ ورث الکتاب بے شک اگی وارثان د کتاب شب ہو لیکن اگر خلف ہو پخلف و پخلف کے بتاسو پوئے گئے چ خلف صحیح وارث تو ہوئی اور خلف ناکار وارث تو ہوئی زموں کا خلق پار بیڈے خپ ہوئے گی تو دی خلف سر رشید لگی فلان کے فلان کی خلف الرشید دے چ خلف دے وہ سر بیا د رشید سے فائدہ نشتا اور چ خلف ہے نہ بیام د رشید سے ضرورت نشتا دا دے جزم اور دے زبر فرق دے خلف چوے نہ خوارث ہوئے او خلفن چوے نہ ناکار وارث ہوئی فخلف من بعدہم خلف ورث الکتاب پیشک کتاب ورثر راغ الکتاب دا اللہ دے کتاب علم شتا دے لیکن دا خلف دی ناکار وارثان دی سکئی یا خذون عرض هذا الادنى دے کمزوری دنیا سامان چکم دے دا جمع گئی یعنی کیشکی یغا دا پلار نم کیشکی سوک دے استاد نم کیشکی سوک دے پیر صاحب نم کیشکی دا دنیا دا دے لان دے پکار دائے چا ہر ہر سڑے خپل حالت اگوری چیز سکوم داریں گے سورۃ مریم کے راضی 59 آیت کے فخلف من بعدہم خلف اداؤوا الصلاۃ واتبعوا الشہوات فخلف من بعدہم خلف دین رستو ناکار وارثان رل ناکار وارث خو یو آغو چاگا وارث دے کتاب خو لیکن پاغیبان نے دنیاوی اقتدار حاصل ہو یو آغو تو دلتا بل ناکار وارث آغ دے چاگا سے گئی ادا و سلات اگئی دین ضائع کر دے سلات بمانے دین دین ضائع کر مزن گئی پخبلا زان د گناہوں نہ ساتی متقی نہیں ذکر اسکار پکی نہیں بس صرف اغنو استعمال ہی دا مشرانو وتبا و شہوات ادویم مصیبت ادارے چروان شیوی دی شہوتن پسیخ شہوت سد ہوئی داخم کے دیشی خراؤں کے دیشی شہوت خم کے دیشی اور خراؤں کے دیشی آگے اوسیز چ طبیعت غواڑی اشتہا کی ناگے دوئی شہوت اس کے بالفرض یو سڑے یو داسی سیز پسی روان شی چاغا جائز نرے ادر پارا تو دغل تمام د شہوت استعمال کی عید لفظ خدا و پبیٹ سینس کی پخو معنو کی بنی دوبار کیف د خلیفہ مفہوم دغشو چے انی جائل فی الارض خلیفہ ز پیدا کوم پ دنیا کی یو نائب معنی صحیح دا پدے مفہوم مانے چ زب اغل اقتدار ور کوم او اغوا پا دنیا کے زما د شریع احکام و نفاذ کئی پدے معنی صحیح دا لیکن دے خلیفہ سرے دا اللہ لفظ نہ دے لکھ دے وے نمونگے لکھ لیں وہ سیمینارس کے منگ خلق کو دے لی چتا سو مطالعہ پاکستان کی لکھے چے
انسان زمین پر ای خو اللہ نے لگی ای خدا لگی چیز انسان زمین پر خدا کا خلیفہ ہے نمنگ ودا جملہ لگے بدل لگے انسان زمین پر خلیفہ ہے تیرا پائے چشتوان رضیخ وبار کے خدا ترو سے جما سمر خبر اوکلا نو پدے کے دا اشتوار عزی تا کما چیز منگ خلق کئی تدے و جنہ یو بے غبار مانا کول پکر دے او آغا بے غبار مانا قرآن مجید کے دا سورۃ الصاد 26 آیت پا بنیاد منگا کہو چدل تک دا خلیفہ بے غبار مانا سرا حاکم بے غبار مانا دا غرض ہے منگ استادان ترجیح دے لے اور کئی خواغل امنے بالکل بے اصل نہ دی یہ تو بے اصل مو ہے اگر چی ہوئی اپا دا غی بنیاد باندے ہوئی چی ملائک خو گناہ نہ کئی لیکن مم لام کاف دادا سختے سر تڑول تو انی جالن فلر دے خلیفہ اگے نمک کے تاثویل انی جال و کل ملائک ملائک ذیل کے ماویل اردا ملک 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 سختے سر تڑول تو وہی مم لام کاف ملائک تو نے ملائک ہوئی اغا اللہ سختے سرا گرفت کے غستی ایک شہوانی سزون نشتا پائے کہ دا اللہ دا نافرمانے عناصر نشتا پدے و جاگی بازی سزن وائن نہ پوئی قرآن دے دلیل لے ابراہیم علیہ السلام چکل سخے پوخ کرو او ملائک کو تے پیش کرو نسے چلو اگی خوڑا لے ہو بلکہ دائی خلا سکے تن اڑوان دے گئے تو اگر دی سزن نہ مستثنا دی ملائک خوراک مراک نہ گئی پے کہ دا عنصر دا گناشتر ہے نا پدی وجہ خلق چگی ہاروت ماروت ملائکم گنی ابھی ابھی گنہ کڑے دا دے غریبان قرآن نہ دے ولے قرآن چی ہوئی نا سڑے پو شیخ چ ملائک لفظ کی دا بنیادی خبر دا چ دا دا اللہ پا مضبوط گرفت کی دی سوال نہ پیدا کی گی چی دی دا غلط شکار شی سوال نہ پیدا کی گی چی دی دا غلط سہراد ہوگی لا یاسون اللہ مامرحم نہ ملائک خلافت نظام نشی چلو دا پیریان ہم نشی چلو رہے کولے پہ کے شر غالب دے نہ یو ذات دا سے دے چاہ نہ جن دے اور نہ آگا ملائک دی آگا انسان دے تو دغے مانا بائیں دا خلافت سے اشکال نشتا دے دا غلط نہ دے صحیح دے لیکن خلق و ذہن کے جو تکلا خلیفہ مانو کے نائب نہ دغا سوالات و رضیف اور داغے سوالات اور فکول مانے ہو بیا ٹائم لے گی دے وجنا خدارا چمنگا دے مانو کو حاکم یا داودو انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق داودا منگا تو حاکم جوڑ کڑے پزمک کی مدخل کو پمینس کی پہ انصاف بانے فیصلے گا دے دا مطلب نہیں چاچر تو ظلم کڑے دے گناہ کڑے دے گناہ منا نہ شیخ تصور غلط دے سیدنا داؤد حس گناہ نہ رگڑ دائیو تلقین دے بس اللہ مومناتم قرآن کے بار بار صحکام ور گئی پر دین دا مضبوطی دو خبریں اڑتے گئی تو سوم و سلاد دا پابندے اڑتے ہوئی مستاسخ ہے جس صحاب کرام دا اعمال نہ کل ترے دا مطلب ہونا دے سی آدم داؤد علیہ السلام نے گناہ شوید جب تک نہ انا جعلناک خلیفۃ فی الارض تحاکم پزمک او چے سوک دے مانا خلیفہ کئی نبی آپ مجبور شو غریبانان بولے خلیفہ ہوا گا چاہتا ہوئی چاگا دا چان نائی بھی دا اللہ پبارکے چمنگ کم دنیابت تصور پیش کنا خود جدا دیں خواہ خلق بل خوالل عقیدہ ہوئی چدا خلیفہ دی یعنی رست راتلن کی دی دو پیریانونا پزمک کی مخکن پیریان آبادو اگی روانے ہو کو پدے وجہ اللہ رب العزت اغا شاڑ اتاڑ اتولے گل غرون تھا اور داغی پدے بانے سیدنا آدم پیدا کا نہ خط طویل دے خدا دلیل غوڑے تو دی نمک کے پیریانو خدا تفسیر دلیل غوڑی تاو اسرائیلی آتی طویل خط طویل دے لیکن ذہن پدے وائے نقبلی چے دے پا پشت بانے سے شرعی دلیل نشتا
بالکل بے بنیاد نه ده، لیکن چې کم دلیل ده انسان پای مطمئن کی نه دا لیکلی دی خلکو تفاسیر لیکي ټول. خو زمونږ د دې نشست مقصد هغه سوزونه نه وي چې خلک بیانې مونږ یې کہ ہاں ملو کو تحقیقی میدان کے قتل بگاڑ دی چې دا کم مفہوم عام دے آیا دا صحیح هم دے دا صحیح نه دے. صحیح په دې معنا چې دا شرعی دلیل غواړي، شرعی دلیل په دې نشته. د خلیفہ چې کومه معنا مونږ هغې له ترجیح ورکو نو هغې دپاره مونږ سره قرآن مجید کې دلیل دی چې خلیفہ د حاکم په معنا استعمالی، قرآنی دلیل کافی دی. بس الله هغې ته وویل انی جاعل فی الارض خلیفہ، قالو اتجعل فیها، دا یو مکالمه ده، کله شوې ده مونږ نه یو خبر، کم ځای کې شوې ده؟ آسمانو کې شوې ده. بس کم سیزونو نہ قرآن و سنت خاموشی نہ یہ کہ ذان نہ باخن دی لزول پگار خاموش کے نا بس او ذان لداز مواری مجوڑا چیز بدا ہر چاہ دا سوال جواب کو مخا نا پخپل زیمہ ماخلا قرآن مجید چی تاسو ہوا ہے نہ مشرکان بڑے زیات اعتراضو نہ کئی. مثال پتور سورة الفرقان تاسو گو رہے پر رسول اللہ علیہ وسلم چاہی کم اعتراضو نہ کلی دی، آیا قرآن دا ہر سوال جواب کر دے؟ هغه ته مشهور ویلې دی فلان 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 فلان، نو بیا آخر کې دا ویلي چې بازار کې ګرځي دا کوي دا کوي، نو قرآن د هغه یو جواب کړی چې حل کن تو الا بشر الرسول. دا لیونتوب مه کوه چې جی اعتراض شعر زه به خامخا جواب کوم. د بعض اعتراضونو جواب دا چې جواب نه کوي، او دا ذمہ داری ظالم مډې روي. ستا به خیال دا کم خلک چې په دین اعتراض کوي دا مسلمانانی کنه غیر مسلمی؟ مونږ به د غیر مسلم یو جزوی مسلې د هغې د حل کولو مونږه پابند یو، او کنه دې پابند یو چې مونږ هغه ته د توحید عقیده وښیو. دا کم ځای کې خلک مصیبت کې گرفتار شوی ده. په حدیث به اعتراض وکړي نو زموږ خلک به یې پورون خلیخ. د قرآن په سایت یا مضمون به اعتراض وکړي نو په هغې دا جوابونه خلق هغه چاله ورکوي چې مسلمان یې. هغه ته څه اشکال مخې ته راغلي، هغه دوکشي وي، نو سړی د هغه د پوهولو کوشش وکړي. یو سړی چې غیر مسلم دی نو د هغې غیر مسلم باندې دا کوشش نه دی پکار، هغه باندې کوشش دا پکار چې هغه دین د توحید ومني. د توحید دین چې نه منی دا زموږ ذمہ داری نه چې مونږ د هغه د هرې شبهې جواب کو. دا زموږ د دې دور چې کوم خلق لګیا دی نیک خلق دی، لیکن د انکار حدیث په نوم باندې ولې یادیږي؟ په دې وجه یادیږي چې هغې په حدیثو باندې هغه اعتراضات کی کوم چې مستشرقین دی. دا دې خبرې نه دي، دا ټول له مستشرقین دي. بعضې نمونه داسې چې خلک هغه ډېر ښه ګڼي، لکه تفسیر المنار والا محمد عبدہ، هلته نه وګورئ دا فتنه خو هلته نه پیدا شول. سید رشید رضا وګورئ، دا مصائب خو پیدا کړي. په دې ملک کې کم کار چې پرویز او تمنا مادی کو مصر کې دا خلقو بدا کر کو بشمیره خلق دلا سي چې هغه دې علاقو کې خمه شعور دی چې دا نیکان خلق وو مینس کې هغه دا مصیبتونه کړي. جمال الدین افغانی لوی شخصیت ګڼل شي، لیکن دا دینی کمزور ہے چې تاسو وګورئ حیران بش. ته دې مسله دارا چې دی باندې اعتراض شي نو دی په ځای د دې چې د اعتراض جواب وکړي نو دی به دین کې کٹ کٹ شروع کی. اور دا مرض ہندوستان کے دا سر سید احمد خان ہو دینا زان پوئے والا پکاری دار چاہ دار خبر جواب موقع مگر خلق بلا بلا پس اون سوال نرو لی گی دے ٹوک رہا دا گو لم نمات ہوئی خلق دا ولی کہتا جواب نہ ری زورتا ہم نہ نراز دے پامان خونے مجھے دار چاہ خبر جواب نکو جو سڑے مسلمان دے سے شک و شبہ اور تراغلے مگر دا آگا دا سوال جواب ہوگو. یو غیر مسلم راغلی دی آ دې شرطو لګي چې زه مسلمانېږم نو بیا مونږ هغه سره خبر وکړو، آیا زمونږ به خو ځای کړ سوال هم بیا داسې کوي چې د هغې سوال څه بنیاد نه وي، محض دې دپاره چې وقت ضایع کړي. وقت به زیات نه پرېږدو. د سیدنا عمر د تفسیر مطابق ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، د دې نه مراد عمر دی وقت.
الله به د وخت باره کې تپوس کی جتا سکه لګولو دا زما ذمہداری نه ده چې چرته دین په یو جزئیه باندې د یو کافر سوال راغلی دی داغه جواب وکم دا ذمہداری نه ده ذمہ داری دارا چې هغه سلته دین دعوت ورکړي چې کله هغه دین تسلیم کی کبیا سے شبهه نو ان شاء الله موږ به د هغه د ازالې کوشش کوو خلیفہ پدې معنا باندې کم چې وای خلک دا ثبوت غواړي ثبوت نشته دی چې نشته بس یو قول دی هغه سیز تسلیم کا کم چې بے غبار معنی دا اما وی لگا دا حاکم انی جاعل فی الارض خلیفہ یقیناً ز پیدا کون کے ام پزمک کے یو حاکم ناغی سو ویل اتجعل فیہ چکل ات دے دو جنات و وارث کے بالفرض نہ پائی بنیاد تدا استدلال کے چکل آغا بنیاد نہ ثابت نہ رہے مطلب کم دیں ادا استدلال کے ادی ذرا تقلید اور آدم تقلید اور اتباع اور آدم اتباع خبر شروع کے قرآن کے جزوی مسائل نہیں مہربانی ہو کہ قرآن ادا مسائل میں ثابت ہوئے کمچہ قرآن کے واضح ثابت تھی بس ثابت کیا کمچہ واضح نہ دی کشید مشید میں کہ ویدا قرآن رکھ بے جا کشید کئی خلق اشوک چی تو استنباط و استدلال قائل نہ دی دے اجتہاد قائل نہ دی ناگی سوئی اگی وی جی چی اول من قاس ابلیس ویدا قیاس چی کم کڑے دے نداحول ملائک کڑے تو تفسیر مطابق دا قیاس و ملائک کڑے او قیاس سے تو یا قیاس دے تو ہوئی چسڑے اخپل عقل پشریت کے اور داخل کی یہ تو اسے قیاس نہ ہو تو قیاس تعریف خدا نہ ہے خپل عقل پشریت کے اور داخل اول داخل بدات تے دلالت تے مقیس مقیس علیہ یا سڑے قیاس کئی دائی دا پارا مقیس علیہ ہی کا نہیں دا پہ عبادات کی پاسکار کے وہی کا معاملات کے وہی اگر گٹ کتابوں ہو گئے تھا اصول فقہ اصول حدیث تو عباداتوں کی قیاس نہیں پاسکاروں کی قیاس نہیں دا چلی گی صرف اور صرف پا معاملاتوں کی چونکہ دغا معاملہ دا سدا دا غیب پشانت دا معاملہ دا لہذا دا تو دے حکم بداغی اجتہاد و قیاس پا دا غصیز نہ بس گناہ ہونا دے قیاس دا شریعت پا مقابلے کے دا نص پا مقابلے کے قیاس گناہ دے خلتے مباحث میں کہ قیاس گناہ نہ دے داؤد ظاہری ابن حزم دو دا سے خلق تیر شعر جائید قیاس بالکل منکر دے نور خیر سوک نہیں منکر ہر سوک دے جائز قیاس قائل لے خود قیاس میدان دغا دے عبادات دارنگے اسکار دیکھ قیاس نہیں قیاسی پا معاملات ہوگی زمان خلق عرضے کی قیاس کے دا دا قیاس والا قول چی کم خلقی دا مناسب نہ دے ولی نہ مناسب اسوک چی تاغی عقیدہ کی گندی ناغی سے ہوئی جی ملائک چی کم دے آغا عالم الغیب دی ذکر چی آدم علیہ السلام و داغ دا اولاد نا دی سنگ خبر شو چی داغی پیشن گوئی ذکر صحیح شوا چی اتجعل فیہا من یفسد فیہا و یسفک الدماء قرآن نے بس سجول کر لی دا دا ہدایت کتاب دا اللہ بندے گا دا ہدایت کتاب کے دا قسم خبر نہیں چ ملائک عالم الغیب وے ما جا بحث شروع کو پڑھ منے روز نمایا وہ جملہ ویلے بتا اس چ اللہ سمیع و علیم دے مخکنے آیت پہ دے ختم شو دیکھ مخکنے آیت کریمہ سمیع و علیم بانے ختم شو دے تو دے پسے بیا واقعہ دا سیدنا آدم ذکر کر دا رب اتما خیل استاد چ سمیع لکل شے و علیم بکل شے دا صرف اللہ اور مائلی درے قسم مخلوق قرآن دلتا ذکر کی نوری ناری او خاکی نو نوری عالم الغیب دیخ اگیتم پتہ نوا چدا بس کی گیخ اور اس تو بیا چکل آزمائش شو نا پتہ ہو لگے رکھ اللہ ویلی دا غی جواب کی انی آلو مالا تعلمون او ملائک اخبال اقرار کرو چلا علم لنا الا ما علمتنا مدا سنگ کتاب دل اللہ نعوذ باللہ من ذالک چ دے کے پیو آیت کے دن تعارضی یو دے یو سوئی بل دے بل سوئی
قرآن مجید نه زده کوي خلک، بلکې خپل نظریات ثابت کوي د قرآن. هغه نظریه که صحیح ده او که غلطه ده، قرآن نه به کشید کوي. مقصود صاحب ما ته وختي کلپ رالېږلی، څوک پیر صاحب دی نو هغه دا ثابتول غواړي چې اولیاء کرام ژوندي ریښ نه مري، ولې قرآن نه معلومیږي چې وکلبهم باسط ذراعه بالوسیط. دا اولیاء اوس پی چې کوم دی هغه اوس هم لی چې غوړولی دی. د سورۃ الکهف کې چې کوم راځي دا اصحاب کهف، ستا په خیال دا د آیت نه استدلال صحیح دی؟ او آیا اصحاب کهف اوس موجود دی؟ دی د قرآن خدمت کوي ده که نه د خپل فکر خدمت کوي ده؟ دی د قرآن خدمت نه کوي، دی د هغې فکر خدمت کوي کوم چې د فرقې په طور د خپل ګړه ده. دا برائے موجود دی ټولو خلکو کې، خپل فکرونو کې موږ ګورئ چې که دا ایس سیز وي نه لرے کې قرآن مطابق، دا ایس سیز موجود دی نه د حدیث مطابق کې لرے کې. غلط استدلال د قرآن نه یا د حدیث نه، دا به څومره خلک ګوري، دا کم بکواس چې د ګړه دی څومره خلک به ګوري، څومره عوام به په دې باندې بیلاری کیږي. دا حدیث کې جسم مسله ده، چې عالمان به ختم شي نو خلک به اتخذ الناس رؤوسا جهالا، خلک به خپل سرداران جاهلان کی، جاهل بھئی بی دین بھئی بے خبر بھئی، هغه نه به رئیس جوړ کی، رئیس الافتاء، رئیس الدعوه. خلق به د هغې نه تپوسونه کوي، دی به جوابونه ورکوي، نو فضلوا وضلوا، خپل هم بیلاری شي نور هم بیلاری کی. یو سړی چې قصدن آمدن دا کار کوي نو قرآن نه معلومه ده کنه چې کم کسان دی گمراه کوي، د هغې د گناه اوزار به په چا باندې، د گناه پیټې به هغه څوک وړي چا چې ده ته د گناه دلیل ښودلې ده. د دې وجه نه د خپل فکر هم همیش دپاره خیال ساتئ. قرآن مجید کې داسې قسمه خبرې مه کوئ چې د هغې څه بنیاد نه، بے بنیاد کشید د قرآن نه کول گناه ده. دا یو عام بحث دی، الله رب العزت خپل ملائکو سره بحث کوي، ارواح سره خبرې کړي دي، قرآن کې ثابت دی که نه ثابت؟ ارواح چې کله پیدا شو نو ویلي ورته چې الستو بے رب کوم قالو بلا، دې له سرنګ ورکی چې دې څه مطلب وو، مشوره دی اغسته که څه مطلب وو په دې؟ الله رب العزت کلام کوي، مخکېم کلام کړی دی، اوس هم کوي او بیا هم کوي. دې نه دغه رنګ مه ورکوه چې دا چلو دا چلو، دې نه بیا خلق دا استدلال کوي چې دی آدم علیہ السلام سره دشمنی و حسد یې وخ، ځکه دې اعتراضات شروع کړل، هغه سره بیا څه حسد و؟ د ټول نه مخکې دا خبره عیسایانو کړې ده چې عیسی علیہ السلام سره حسد و. دا پاگلان د انسان په مزاج نه پوهېږي، د انسان مزاج دارې چې دی خپل زوی سره دومره مینه نه کوي څومره مینه چې خپل نوسی سره کوي. عیسی علیہ السلام د آدم علیہ السلام سلبی زوی دی که نه نوسی دی؟ نو دې نفسیات نه نیولې سره، هسې بیچاره استدلال کوي. روافی زوی چې نه عیسی علیہ السلام او آل علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آل علی سره دشمنی را لپړ گی، علی او آل علی هلته کوم ځای خو دې سیزونونه دا خلک استدلالات بیا شروع کی. دا مه کوئ، قرآن کې خپل رائے مور داخلوي، او کله چې تاسو خامخا مجبور اے چې مونږه تفسیر بر رائے کوو نو تفسیر بر رائے المحمود وکړه، تا عربی چوکاٹ کے دن نہ پادش ہے تو قرآن و حدیث نہ داغیرہ پارا سے نظیر پیش کے نہ بیا ٹھیک نہ ہو تفسیر بے رائے المضموم دے دا مانے کہ اللہ کے بچے کوئی خلق دا داعش نو اگی لفظ دا حاکم تک تری دی. حاکم چاہتا ہوئی چدو کسان میس کے فیصلے گئی، مجھے کلم ملائک اگر دا اللہ تنزدی دی خامخا علمی خبریں بکی
چې کله هغې حاکم لفظ واورېدو نا کمقل نه و. هغې د حاکم د لفظ نه استدلال کوي چې اتجعلوا فیها من یفسد فیها ویسفک الدماء. دا قیاس نه دی په آخوا، دا قیاس استدلال د لفظ حاکم نه دی. د درېمګړي ضرورت کم ځای پیښیږي چې جګړه، چې جګړه نه یو ځای کې هلته درېمګړي ضرورت پیښیږي نه. شریع احکام و نفاذ د پاره د انسان ضرورت دی. ولې ضرورت دی؟ د اولاد و دا قسمه حرکتونه کوي. اتجعل فیها من یفسد فیها، چروانې به کوي په دې کې، فساد به کوي. ویسفک الدماء، سین ف او کاف صفق تویولو ته ویک، اوبه چې تویی نه هغې ته سکب وی سین کاف بے، او وینه چې تویی نه هغې ته وی صفق. مائم مسکوب، سورۃ الواقعہ کې راځي دی او په مائم مسکوب کی، یعنی ډېرې زیاتې اوبه وی. اوبه د الله ډېر لوی نعمت دی. د خپل ملک داسې بلوچستان ته لړ شي نو بیا ورته پتو لګي، یا دلته نږدې بنو ته لړ شي نو تاسو پتو لګېږي چې اوبه څومره لوی نعمت دی. موږ سره خو دا ډېرې زیاتې دي، موږ ته دې نعمت پته نه لګي. اوبه تویول سکب، وینه تویول صفق. څوک چې ډېر وینه تویی ډېر ظالمین هغه ته څه وایي؟ صفاق. دا صفاق وته دی لفظ د یسفکونه، صفاق یسف. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. مسبحو به وایو، باقی ټوکلا به انشاءالله بل درس کې وایو. د دې جملې څه مطلب کېدی شي؟ د دې جملې مطلب دا کېدی شي چې یا الله موږ ډېر کمزور یو، ستا ذکر اسکار کې مونږ څه کمی نه کوو، ستا په تسبیح او حمد کې مونږ څه کمی نه کوو، لیکن د دې نوی مخلوق د پیدایش په حکمت موږ نه پوهیږو. دا نفی ده اصل کې تنشید الاذهان چې وګورئ شیخ سید عبدالسلام رحمۃ اللہ تعالی علیہ دې ناغه دا استدلال کړی چې دې کې نفی ده د ملائکنا د علم الغیب. موږ دا ذکر کوو کله کله، دا استدلالات ډېر کم خلک په دې پوهیږي. اغلا الله ډېره ځیرکتیا ورکړی، خدا خلق نه پیژني هغه. دا دغه ذکر ډېر کم کوم، ای وجه دای چې مانا برداشت نه کیږي. دغه وجه دا ده چې ما د مفید الطالبین نه مشکات المصابیح پورې د ټولو کتابونو استاد هغه ده. و دغه ذکر داسې هر وخت کول ما لپاره ممکن نه دي، توغی لحاظ ما له جلا راځي بیا دا وجه نه زمونږ سره نه لګی دا دای خلکو خیال لے جائے گا نہ ما پیجنی نہ آگے پیجنی. ڈیر زیرک انسان دے، دا اللہ فضل دے انشاءاللہ ما تبیان ما نکار شروع کر. التبیان فی تفسیر ام القرآن یہ ڈیر بہترین کتاب دے، اولین کتاب دے. دا بھی ڈیر حد پورے شعر دے، دعا کرے چ اللہ عزر پائے تکمیل دور سے ڈیر دکار سیز دے. وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ. دا غی دا وینا مطلب دارے چې تسبیح او حمد د پاره خو مونږه کافی وګا. هغه ملائک چې هغی عرش اوچت کړی دی، نو فلسفه جبه کې هغې ته کروب یا وایي کروب. ماده اقبال یو شعر دی که نه، شعر خو ماته پوری یاد نه دی، خو هغه وایي د انسان د پیدایش مقصد خو جدا دی، ورنه ذکر و اذکار د پاره خو کروب یا کافی وګا. یعنی اللہ خود اللہ غواړي چې زما مقصد یوازې ذکر و اذکار نه دی، زما بل څه مقصد دی. هغه دای چې آدم لما یو د ده شخصیت لا یو قدر ورکړی دی، یو احترام مې کړی دی، یو عزت مې ورکړی دی، او دغه عزت په بنیاد باندې د نسل کې با انبیا راځي، صلحا بئی، نیکان بئی، او دغه کې با پیغمبران راځي، هغی سره به زما کتابونه یو، بیا به هغی د زما د احکامو نفاذ کوي. تاسو دغه نشئ کولی یوازې په تسبیح او په حمد باندې کار نه کیږي. دا هر څیز خپل ځای، تسبیح حمد خپل شی دی، ذکر اذکار جدا سیز دی، دا اللہ دا احکام و نفاذ جدا سیز دی، او
حکومت چلول جدا سیز دے، علم جدا سیز دے، درے بنیادی ستنی دی دے اسلامی ملک نو. یو دا علماء جتا، دا ذاکرین یو جتا، او دریما دا امر بالمعروف و نہی عن المنکر یو محکمہ. ملک کے دا درے بنیادی خلق دے داغی یو بل سر لگی نا نو یو بل سر نہ لگی پا قرآن مجید چی سوک پوئی گی ناغا اگا حدیث والا تو سپک گوری اگر ایسا کہ سپک بولے گورے پہ حدیث سے سوک پوئی کہ ناغت اور قرآن کا عالم نخ کاری ادے دوار تو فقہا ڈسڑی نخ کاری عجیبہ کار دے دا مختلف کائے دی دے دمک معاشرے تو دی مینس کی اور ربط پکار دے آگے ربط پہ بنیادی دی خپل کار کئی تو فقی کار سرے استنباط ارے تکڑے شی تو محدث کار سرے تو حدیث صحت و عدم صحت داغ کر دے اور قرآن نہ مفسر کار سرے تو قرآن صحیح طریقے سر انداز سر تفسیر پر انداز تھا سو ادارہ جوڑ کے چاہ وکم دے درسی لنڈ مثال دور کو مزمون جن کے منگا مختلف خلق و تو محتاج منگا ترکان تو محتاج ہوں زکا منگلا لرگی کار کئی لوار تو محتاج ہوں زکا چاہ منگلا دوس پن کار کئی چمیار تا محتاج ہوں تو سرمن کار اگر کئی درزی تا محتاج ہوں نائی تا محتاج ہوں ڈم تا محتاج ہوں بٹ والا تا محتاج ہوں ٹول خلق محتاج دے یو بلد دی کے اختلاف دے کہ دی کے اتفاق دے یعنی زمون جن کے دا ٹول کسان منگل پکار دی منگا دا ہری او ناخ پل پل دے کے فائدہ آخلو نو کہ دغا شان فائدہ منگا دا فقہا نم والو دا محدثی نم والو دا مفسری نم والو دیکھے سب بعد دے بعد آغا زی جول سی چھے مفسر پا حدیث مان خبر شروع کی نوستا میدان نہیں تو سکے دیکھے مسئلہ زی جول سی چھے محدث ا قرآن کے ورن نوزی تو تفسیر نہ نہیں خبر نہ تو ستا آغی سر سکار دے فقیر آشی نابا موضوع حدیث نقل گی دورتا ہے دا غلط کناو قاری تو سلا قاری دا اکائے دی دا یو لڑے کے پیرل بگار دی دا دیر پارا چی امت صحیح فیدہ ہو رسی دا کار اگی نشو گولے ملائک و دا کار کولے نشو انسانانو کے ام دیر خلق دا سی کار دا نشی گولے ابو ذر غفاری سیدنا ابو حریرہ نور بیش میرا صحابہ دی اگی غختلے دے امارت کرنے دے غختلے غختلے دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ورکڑے دے نا ولے انیکان نو انیکان نو آغا صادق خلق نو ادیاندار نو عرص پکیو لیکن اگی کے ادغ پوسٹ دپارا اہلیت نو تو دیو جن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہ ابو ذر تو تڑے کمزور ہے تو نشے کو ادا کر دا دے دپارا لگ سخزڑ سڑے پکاری نرم دل سڑے دماغ اند سڑے جی ہاں دانے سے کھولا تو سڑی خسڑی تو اب زان لخبر دا تقوا دا غزان لا خبر دا للہیت زان لا خبر دا لیکن دیو پوسٹ دا پارا دا غا اہمیت دا زان لا خبر دا و دا زمونگا دا معاملہ دے خراب کرے دا نحنو نسبحو بحمدکا و نقدس لک نسبحو سین بے حین ماخوذ دے السینو والباو والحاو اصلان تا دو اصل دی احدہما جنسم میل عبادہ یو دا عبادت جن سر تعلق لری والآخر و جنس من السعی ادویم دا سعی و دا کوشش جن سر تعلق لری منگوائیو فالاول الصبح صبح ہو کل خلق تسبیحات دوئی گا نا صبح تسبیح چور دوئی خلق مالا ہار دے گا نا دا ہار ندغ کار غستل صبح پا حدیث کے صبح تو صبح تامانزت ہوئی ویختص بذلک ما کان نفلا غیر فرض اور دین پہ کتابوں کے جکلا صبح راشی داغے نہ مراد نفلی فرض من تو صبح نہ ہوئی نبی علی کی یقول الفقہا یجمع المسافر بین الصلاتین ولا یسبح بینہما تاری فقی کتاب نہیں عبارت یجمع المسافر بین الصلاتین
مسافر جمع بین الصلاتین کو لشی ولا یسب یسبح بینهما دی پمینس کے با سبحان گئی یسبح دا مانا سبحان اللہ بن وئی سبحا بن گئی نسوی سمان دا ای لا یتنفل بینهما بصلاتن دو منزنا یو زے کے نہ پکے با نفل منزنا کے مینس کے دوال یو زے ہوگا ومن الباب التسبیح تسبیح چی منگا وائی دام دادا غی سین بے حین دے تسبیح سے دوئی تنزیح اللہ جل سناہو من کل سوئن دا ہر گندا دا ہر عیب دا صفتنا اللہ پاک گنل دے تو وئی تسبیح تنزیح دا اللہ دا ہر عیب نا یو گورا دا سے اسمالی چاگا اللہ زان لے لکے استواء العرش دا اللہ زان لے صفت ویل دے کہتا دا اللہ نہ دان نفی کی دا تا بل سلام جو گڑا اللہ چکم صفات زان لے ثابت کری دی اب ثابت گنے البتہ دا زان نہ بولے صفت نہ جوڑے اللہ دا بخدے نہ ہوئے دا منگا دیر مخی چگے والے خلق نہ مالو اس کا تاریخ جمیل صاحب یو کلپ منگل پلا سرا کر اگر دا خلق دی دی پدی ڈر خپ گی ابھی پختنوں پورے خاندلی جی دی اور دا خدا پاک کوئی خا یہ نہ خدے لفظ نرے ثابت نہ پاک وغیرہ کم نہ رہا ہے اللہ تعالیٰ وائے کنا اللہ عز و جل وائے زمونگا غیر نہ مالا دا آغا خودے اومنی کنا کراچے کہ زمونگی او دوست آغا پر مستقل کتاب لکھے دے خدا و اللہ واندے دیر غٹ کتاب دے مضبوط کتاب دے دا پا آگے اسماو کے دے خدا لفظ چدا اللہ زالا نہ دیکھ اور یقیناً دا راضی الحاد فی الاسماء کے خواہ تین ازان یو طرف تک ہے کم نم چی اللہ زان لے نہ دیکھے خلق و اللہ اگ دیکھ اور چی کم زان لے وہی ناغت منفی گئی مطابع تنزیح نہ رہا تابل بلخواہ لڑے عقائدوں کے اتباع بھی قرآن و سنت چی کم عقیدہ خود لے دا ایک بھائی اتباع کہ تو پھر اگر اتا خواہ دے خواہ دے دا بیا ایمان ہے اسلام نہ دے اللہ رب العزت داغت تنزیح دا تنزیح اللہ جل ثناؤہ من کل سوء تا ہر عیب د صفتنا اللہ پاک گنل دے دا تنزیح ہوئی زمونگ استاد محترم بوے اللہ پاک دے نبیا بویل تا ہر چیز پاکی داغت شان مطابق نبیا بویل پاکستان تا پاکستان ہوئی دام پاک دے کن ٹھیک دا تا پاک و خلق و ملک دے پاک ملک دے وہ چکل منگوائے جماعت پاک دے نسوشی نہ پاک دے تو کرے چی منگا وائیو اللہ پاک دے دا اللہ تنزیح دا تسبیح دا تو دا اللہ دا شان مطابق بے پاک والی گا نا بدائی چی داغ شریک بنائی داغ مماثل بنائی داغ ولد بنائی داغ صاحبہ بنائی اولاد بنائی چاہ دا با کمزور نہیں دا عوام دا پویول داغ دا اندازو دا اللہ پاک والے داغ تسبیح داغ تنزیح داغ دا شان مطابق دا پدے پوشے نصف پوئے گے چی سبحان اللہ نصف المیزان شاہ حدیث کر سبحان اللہ ویل دار میزان نمرخ اس کا مطلب آیا دا مطلب ہے کہ سبحان اللہ ہوا نے میزان نم ڈک شو تو الحمد للہ چور پسے ہوئے نو ٹول ڈک شو مدا نور دن سے تب آئے سنے اشارات ویخ داقیدی چکم میزان دے نہ دو حصوں نہ جوڑ دے یو کہ تنزیح دا تسبیح یو کہ حمد دے تنزیح دا مطلب دو عیوبنا لا مستثنا کا لا الہ اس دا تنزیح دا الا اللہ ہوئے نو حمد راغخ اس پہ حدیث منگ پوشو چہ دا ایمان کم میزان دے ناغا دو حصونا جوڑ دے یو دا اللہ تنزیح کول ادویم دا حمد لائق اغا گنل نو دا انسان دا ایمان عقیدہ دا ایمان میزان چکم دے ناغا ڈکشی ترنگ تنزیح تبعید تو وہی تبعید دا اللہ پا صفات کے لفظ راضی سبوح سبوح سمانا ڈیر منزہ ڈیر پاک انہیں دا سے پاک چپائے کے دا گندگے سے شائبہ نہیں اتب وہی سبوح اور دا پاک نمون کے دا اللہ چ دا مخلوق تنشی ویلخ
عبد الصبوح انسان کې دیشي لیکن صبوح باچا نشي کېږي دا بالکل آشان ګنارا څنګه چې رحمان بابا ویل ګنارا دا ګنارا دا شعور بیدار کې دا ګنارا انسان عبد الصبوح کې دیشي انسان صبوح څنګه دی ته دې خېړه کې جسه پراتی دی او سارا او بیگا جدي سه کوي باتروم ته دی یو سه کوي بل سه کوي دیسه صبوح دی صبوح هغه چې پای کې نه ذاتی معائبی نه پکې صفتی معائبی انسان کو دا ټول سزونه موجود او گناهونه گناهونه خو پرېږده و دا چې کله مونږ دغه معنی وکړو چې عبادت په معنی باندې دا واخلو نو بیا دغه مفهوم شو ول اصل الآخر الصبح و صحابتو صباحتو صباح و صباحت دا څه ته وایي دا لامبو ته وایي اوبو کې ګرځېدل العوم فی الماء اوبو کې ڈبکیاں لگانا اوپے وحل دے تو وہی العوم فی الماء والسابح من الخیل الحسن و مد الیدین فی الجری والسابحات صبحا جوائے نہ سمانا ار اسنر مراد آغا اس مراد دے چد آغا خپے دم روک دی دی چاگا سوک لان دے کوئی نشی منڈے تے در سابح سبح منے لکا پزمک اگی تب ہوئے چدے گنے پا اوبو کے لامبو ہوئی اوبو کے لامبو آسان نہیں کر په ځای د دې چې سړی په ځمکه منډې ووهي د هغې په مقابله کې د اوبو لامبو اسانه ده لکه اوبه نرمې دي هغه چې انسان لامبو ووهي نو هغه شاته وتښتي ځمکه په دې کې مسافت په مشکله باندې توی کېږي مشقت باندې توی کېږي ځکه قرآن مجید سابحات صبحن فالسابقات سبقا فالمدبرات امرا د انسان د زورنې لپاره دا صورت ویلې ده چتا وړې سه مټه غورې نه نسال ربي لکنوت دغه یو استا ساتلې ته صرف اغلا خوراک ورګه ناغستا هر خبره منی اغه جنگ کې منډه وي اغه ور تم ټوپ وي وبو تم ور ټوپ وي استا در آزاد پارا ولې ته اغه مالک مجازي الله استا مالک حقيقي دی نو ته اغه د پارا دی یو اس نو لې عبرت ناخلي تا خو اس پیدا کړل نه لګه دا الله مراد دارے چې ته ما پیدا کړی د جون په هر هر ډګر کې ما ته محتاج یې مستانه خو زناور خلې کم سے کم ستا خو فرمان بردار دی ته خو زما فرمان بردار نه ال انسان نه مراد کافر انسان دی کافر د خپل رب په بارے کې ډیر مټه کور دی و نه نو سبحو سمانه دا مونږ تسبیح وایو به هم دې کړم دغه امر تفصیل دی تا ان شاء الله بل ځل وایو اقول قولي هذا استغفر الله لكم وسائر المسلمين.